الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد للبيغمبر صلى الله عليه وسلم مبارك سيرت دالله سبحانه وتعالى بتوفيق سراء أو داغب رحم أو كرم سراء من قبيانوه آخرنی درس کے دا خبر روانوا چکل دا بدر غزا ختم شوا نو خلق پسلور اڈلو کی تقسیم شو دا اسلام دشمنان چکمو اپسلور اڈلو کی تقسیم شو یو آغا چی کمو تا دا نقصان رسیدلو دا مکی مشرکان ناو خو خب محنت و بکوشش کیو چی لاخپل بدل واخلی دویم آغا یهود چی پا مدینه کیو دا غوی حسد او بغض آغا مرخ کارشو دریم چی دینا مدینه کی منافقان را پیدا شو لک عبداللہ بن عبی و دا آغا ملگری او سلورم آغا بدوان او آغا باندچیان چی آغوی دا مدینه نا چپ چپی را اسیدو او دی سلور وان اڈلو دا کوشی شروع کو چی سنگ با منگا اسلام و مسلمانانو تا نقصان رسو پا آغا منز کی بیا غزا دا بنو سلیم رالا چل آغی تفصیل منگ بیان کرو دا غشان بیا دا مشرکانو یو ناکام کوشش دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وجل و دا پارم شیو خو اللہ سبحانہ وتعالی دا غین ساتلو او سوک چی پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر سراغلو عمیر ابن وحب ناغس شو آغا مسلمان شیو دا غزی پوری منگا خبر کرو مقصدی خبر آغا دا چی مدینہ کی یهود و سیدو دا دشمنان دی دا مسلمانانو او پا مدینه کی منافقان و سیدو دا مسلمانان و دشمنان دی او دا دی دو دلو نا خطر زیاد تی پا نسبت دا آغا دلو چا آغا بحر دی لکه دا مکی مشرکان یا آغا بدوان و باندچیان چی کم دا مدینه پا خواوشا کی و سی منافقانو خو هر زی کی خپل رول ادا کرده دا واغب تاسو دا سیرت پا درسنو کی انشاءاللہ زی پر زی واو ری خو دا یهودو حسد او کینا اگر دا همیشن دا مسلمانان و سرواو داو دا همیشن دا پاربئی ذکر چی دا حقیقت اللہ سبحانه وتعالی بیان کرده پا قرآن کی او درشان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیثونو کی دا خبر بیان کرده چی یهود زمانگ سر حسد دیر که او تراغ پوری نرازی کی زمانگ نا چی سو پوری منگا دا خپل دین نی پر خوده و دا غوی دین تنی اوڑی دلی دا وقت پوری با دوی دا حسد و دشمنی زمانگ سرهی او کچر تا یهود و مخامخ خاندل را خاندل نو پوش چی دا بم دوی یو چال و یو چل بی جل کلی دا مسلمان دا ختمولو دا پارا او با دوی با چر تا یقین نکی پا یهود و باندی تاریخ دا دوی دا غدر و دا خیانت ندکت غدر و خیانت دا دا یهود و پا نصیب ده او دا یهود و پا ایسکی غدر و خیانتی همیشه دا دمر خبیص قوم ده چی دوی دا پیغمبرانو دا وجل و کوششو نکڑی او دا آغا خلق دی چی دا اللہ ملگرو تا اولیاء اللہ تا قسم قسم تکلیفون رسولی زکریا علیہ السلام دا دوی وجل دے دغشان دا غزوی یحییٰ علیہ السلام اغا دوی وجل دے دا عیسیٰ علیہ السلام دا وجل و کوشش دی یهودو کڑے او دی سی نور دیر پیغمبران پا قرآن کی چلا سبحانه وتعالی دا یهودو تذکرہ کئی نو دا غی سر دا تذکره کیگی چی دوی اغا خلق دی چی وجلی دی سوک پیغمبران ازکر خو اللہ پا دوی بنی دا زلت را وسته پا سورت البقره که اللہ سبحانه وتعالی دا خبر کرده ذالک بی انهم کانو یکفرون بی آیات اللہ دا پا دی وجه بندی دا زلت و خواری چی با دوی بندی دا چی دا اللہ ایتون این من الدویم و یقتلون الانبیاء پیغمبران بی وجل پنا حقا نو دا دوی صفت دا مخ کینه دا پوخانه دا غدر و خیانت و دوکا او دیر مکار قوم ده او دیر تکڑا قوم ده وجه دا چه
د دوی هغه وخت کې د رسول صلی الله علیه وسلم زمانه کې مدینه کې چې هم نو کاروبارونه اکثر هغه د دوی سره او تجارتونه اکثر هغه د دوی سره دوی همیشه سوچ دا کوي چې اقتصادي مسائل موږ په خپل لاس کې راونی شو نو سبا له بیا دشمن ته موږ نقصان چې رسونو رسولی شو او دی اوس هم دغه طریقه ده چې اقتصادي مسائل او څه کاروبارونه غټ غټ نو هغه د دوی په لاسونو کې دي او دا د دوی یو سوچ او فکر دی په مقابل کې مسلمان دی دغه سوچ او فکر دی سره چې خېټه به څنګه ډکوو او بیا به د خیر سره شهوت څنګه پوره کوو دا د اکثرو مسلمانانو سوچ دی خو د دې یهودو سوچ دا نه دی چې خېټه ډکول غواړي او بیا ښځې سره کوروالی کول غواړي نه د دوی سوچونه ډېر اوږده دي نو په مدینه کې د دوی چې کوم کردارو د هغې بعض جلکیانې ما تاسو بیان کړې کله به په الله پورې خاندل کله به پیغمبر پورې خاندل د بدر د غزا نه مخکې حالانکه دوی سره عهد شی او هغه تفصیل موږ بیان کړو او دوی سره لوز شی او په هغه لوز کې معاهده کې څه لیکلی شي او هغه ټول موږ بیان کړو او دا درې ډلې په مدینه کې درې قومونه بنو قینقاع او بنو نضیر او بنو قریزه دوی په مدینه کې اوسېدو په الله پورې د دوی خندا کله به دا وي الله غریب دی موږ مالدار یو او الله سبحانه وتعالی په سورة العمران کې دا خبره کړې ده لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء الله غريب ده موږ مالدار یو الله سنكتب ما قالوا دا خبر ټول موږ لیکلي دي وقتلهم الانبياء بغير حق دا پیغمبران چې وجلي دا ټول خبر موږ لیکلي او دې به سره حساب کتاب کوله نو کله به داوي وقالت اليهود يد الله مغلولا کله به داوي الله بخيل لا سنه تنگ دي او قسمه قسم به د بیان د بدوي کولې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وجل خودي بار بار کوشش کړي او به تاسو وره ان شاء الله په د سیرت پر روان درسونو کې بار بار دوی کوشش کړي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم قتل کی خو الله ناکام کړي زهر یې ولور کړي دي نور کوششونه کړي د دې کردار مسلمانان به تنگول بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل ملګرو ته دا ویلي چې تاسو صبر کوئ مسلمان به صبر کوي او هغه به د تادی نه کار نه اخلي او نه به هغه جلتي کوي دوی ډیر څه کړي دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم صبر کړی مسلمانانو صبر کړی خو داسې حد ته بیا خبر رسېدلې ده چې صبر بیا نور نه کېدو بعض مثالونه به ته پیش کړو لکه یو خو دغه یو څه وشو مسلمانانو په دې منځ کې اتفاق د دې د لاسه دوی څه په سوچ کې وو چې ولې د مسلمانانو یو شوي او ځکه سیرت کې دا راځي چې په دوی کې یهودی او شاس ابن قیس او هغه باره کې راځي چې کان شیخا یهودیا دا بوډا سره اوس وین ګیره ډېر کلک یهودی او مضبوط یهودی او د خپل یهودیت ته پر ډیر کار کوي عظیم الکفر غټ کافر مسلمانانو سره سخت دشمنی او بغض او کینه یو پیر دې تیر شو د مسلمانانو په یو مجلس باندې د انصار کوم صحابه کرام چې د مدینی د غوی په مجلس باندې تیر شو نو هلته ناس اوس او خزرج والو دا خبره موږ مخکې بیان کړې چې مدینی صحابه کرام او کوم چې هلته اوسېدونکي خلک دي هغه دوه خاندانونو والا دي دوه قبیلو له اوس او خزرج د هغوی د یو بل سره ناس و خندلې خوشحاله او د هغه ورځو تذکرې کوله چې وګوره موږ مخکې څنګه په جاهلیت کې وو د یو بل سره موږ په سوونو کلونو دشمنیانې کړې نن الله موږ یو ځای کړي وو او دا خبر الله سبحانه وتعالى بقران کې کړی د مؤمنانو ته دغه نصیحت کړي واذكروا اذ كنتم اعداء فالف بين قلوبكم الله ورایت کې هغه وخت چې تاسو کړی یو بل دشمنان وي نو الله تاسو زړونه یو فاصبحتم بنعمته اخوانا دله په نعمت سره تاسو ورونه ورونه شوې دغه په توفیق سره دغه په رحم او کرم سره وکنتم على شفا حفرة من النار الله تاسو
the war the kandi pagala bandi way nijdi wita swagi to le dele fa qadakum minha allata sudagina bachkare dalil te jisumra malgiri ra jama shiwi di sumra runa da tul de islam pa buniyad ra jama shiwi yani da da tul de yubul khbal le una tul de yu ya laqi khuda chi ra jama shiwi di buniyadi wa ja sada islam da da din de da la ni'mat ni jahiliyat tarikh ta lar shakal chi islam no مجھے ذکر کرے دا عرب و تاریخ دا جاہلیت پا دور کی سنگ دشمنیانی وی داغا زمان دا خلق و تاریخ ہو گورا بلکہ دا وہ سب پوری بکی بازو کہ جاہلیت شتی کم چی بیدی نئی چی دا خپل قام و دا خپل نسب دا پارا قتل و قتال جنگونا و دا غی دا پارا قسم قسم ظلمونا دا بل مسلمان سر کول سری پا دی جلا زمان دا قوم دا زمان دا نسب دا دار جاہلیت دا دور کارونی خونن سبان پا بعض پختنو کی دغه جاهلیت اغشتی الله سبحانه وتعالى اغا جاهلیت ختم کو او دغه بزی رورولی را استاد مو بزونه کی یو بلت زره په الله قسم خرم د دیر رورولی چې سمره خوند د ایمان د لاسه چی اغ خوند په اغ رورولی کی نشتی کم چې استاد مور په لار نه رور په دی دغه سره غ مزه نه چې کله ته وسلی سره ملاویږي په دی بنیاد چې لازم ملګری د وجد دین نه نہ دس ادا ملاوی دو بتا لے خون در کئی دا دن جدا کئی دو بتا خپا کئی اوا غرور چستا دا مورو پلار نا پیدا دا غسر ملاوی دو کی با دغ خون تا نمومی ولی دا کچی دلتا سا دا ملاوی دا دا خالیس تا اللہ دا پارا دی او دا ملگری با دیر وفاداری او دا رو رولی با دیر مضبوطی کما چر دین با بنیاد او دیسی دیر شوی دی چی دغ رشتا چی کما دا وینی با بنیادی اغا با دیر زینو کی یوازی پریدی حالانکہ رشتہ دا وینی ہو بیا با دین پریدی خود دا رشتہ چی کم دا دین دا دا ندا نکم زور کی بلکہ ورز پا ورز مضبوطی گی اللہ دا چی پزڑکی سراش کچر تا کم زوریم شوکانا نو پا طرفینو کی با دا یو پزڑکی سرا غلی زکا با دا رشتہ کم زوری کی نور دا مؤمن سر محبت اگا ورز پا ورز دیری او یا با دا رشتہ کم زوری کی گی دا سدلس دا یو کس دا بیدینی دلس مثال کہ موتا دیو بسر محبت کیو دا اللہ دا دین دا پار سبال تا پا ما کسی گناہون اولی دو خکارا ناغ محبت بستا سی شی ابا کم شی زکیت زمانگا محبت اگا دا دینداری دلاس دے زمانگا دشمنی اگا دا چا دا پار دا اگم دا اللہ دا پار دا جو سلی دا اللہ نفرمانی کولا زمانگا سر نلیک یو سلی دا اللہ دوست زمانگا دوست ہاں وشی یو سلی کی گناہون مشتی او دا بدیانو پا نسبت و سرا پاندازه و سرا بغز کو نلگی و سرا زمانگ اسی او سرای دی ستا مجلس تلازی یو بل اغم ستا مجلس تلازی دوان خد دین داره دی ظاہر اکی خد دین داره دا یو گیرشتی پا مخ بندی دا رسول سم پا طریقہ دا بل گیر خری دی دوان سرا زمان محبت تی دا دا مؤمن بشانی دا دوان سرا بزمان محبت تی خدا گیره چی لری کئی ده ده سر باز امونگ ده ده گیره لری کولو پا اندازه بنده نلگی ده ایمانی مسئله ده گره ایسه گپ نده ده قبل سر زمونگ محبت ده ده و نزیاد ته وجه ده چی اغا که دینداری سده دینداری ده اغا دیره ده نو صحابه کرام ناسو اغا ورزی رای ده ولی او سو خزرج والاو ناشنا خبره چی دا دو قومون سره یو بل سر یو زیوین او خاندی را خاندی زکی چی کد دوی تاریخ ما تا استا بیان کو حیران بشی پا سوون و کلون و دوی یو بل سر دشمنیانی کلی دی او سری پا دی خبره باندی چی او کس اوخ ودروله دا بل لغله دی اوخ ولی پا کانی باندی وشتی دی سری پا دی اوخ دی وشتو سره چی دی پا سوون و کسانی دی یو بل نو جلی دی آغا قوم او آغا انسانان ناس تی دیو بل سر خاندی را خاندی او پا یو بل بنیزان قربانی ما خود تا استاق واقعیت بین کلو چی سنگ محبتو دی صحابه کرامو دیو بل سر کل چی مدینی ترالو مهاجرین او پا وقت که چی کم مثالون قائم شوی داگا پا تاریخ کی نمی روی او بید دوی دیو بل سر محبت اللہ سوی محمد رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول اللہ والذين معه أشداء على الكفار أو كم جدا غمل قري دا غري السخط بكافران وباندي رحماء بينهم ليوبل سر السخط
شفقت کون کی دی رحم کون کی پیو بل بانی مہین دی پیو بل بانی انہیں سبا اکثر معاملہ الٹے دا دا کفار سر نرمی او دا مسلمان سر سختی چرتا صرف انگریز وینی او سترگی شنی او ویختی زیڑی با دا خلاب و توازو کرو یا انگریز مولی دی سیلار وی یعنی سڑے دا زیلت دی درجی ترہ ورسی چی یہود و نصارا صرف دا پدیار مان دا چیزی وینی ما چه تا پلار انگریز تیری گی تا بایچه بس سنو ایسو مخلوق دا اسمان نرکو شو دا اول پیری نی او بیا دا باز ولی عزو بالله پا دیار من دی چه دمانو سر بکل ملاقات کوم دا باز پا دیار من دی چه کلاریانو سر بکل ملاقات کوم او خپل رور پا کور که دن نجو سر کم دی دا اسلام رشتا دا دین رشتا دا وینی رشتا دا غصر بزی دشمنی کئی دا غصر با پوٹ مکم اندی وران شی نوسه کسان به داغ زینه مړی شي سبه دی زینه مړی شي په پوتز مکه باندې دا د مسلمانانو په منځ کې حالات دي او د کفارو سره نرمي کفارو نوم چې ووري او چې بس دې حیران شي زه په دې خبره باندې سخت مل غوسه راځي چې مسلمان په دې ارمان دی چې زه چې انګریز وینم يهودي نصراني هندو وینم او هغه په دې ارمان دی چې زه به د مسلمان څنګه ختموم تا دا محبت چی کم دا غوی سرکی دا محبت پکر چی دا مسلمانانو بمنسکی دیو بل سر نرمی دیو بل سر خواه اخلاق دیو بل سر گزارک کول یو بل تا وگه کزه ولا ورون ابرو زر تا کس قیسه کولا وی زمان پا علاقه کی پا دری دری نیم سو روپی مسئله باندی دو کسان وجلی شوی سو مسئله وار دری دری نیم سو روپی دو کسان بکی وجلی شوی دو مسئلہ طول ہے دری سو دری نیم سو پا کار دا چی منگی یو بلتا دا سر دیر پر آخر کو دری دری نیم سو نو دری دری نیم لاکو ریالو مسئلی یو بلتا حل کو یو بلتا ماف کو دری دری نیم کرولو مسئلی یو بلتا حل کو مافی کو دا دا مسلمان دا یو بلتا رشتہ پا کار دا ومنگا دشمن سر نرم یو او پخپل مسلمان بنی سیو سخیو انو زی دا خبری کولی خدا شاہ سب نقیس یهودی چی بدا طرف بنی تیر شو ناغب پسل کل دا خبر تیری دا یا غز غمل شو نیشو از غمل او دا آغا کسان بل دا دوی پدی دشمنی که دا یهودو کار روانو دوی پدی دشمنی که دا یهودو کار روانو کنال دا یهود خود غزی که سیدو اصل خلق دا غزی دا یهود ندی دا اوس و خزرجو نو بیا دو قبیلی دی یهودو دا دی یو خاندان سر شو دا عرب و مشرکینو او دا بل دی بل سر شو دا مرگری شو نو دی خبیسانو با پا آغا وقت کم دا قومون دی یو با سر جنگوال او پا دی کرد دوی کار روانو دا غی تفصیل با مخ کی کرد و سنس نو کل چی دا حالات وری دو نو وی دا خبر او کردوی پلانه او پلانه خاندان وینن جمع شویده لا والله ما لنا معهم اذا اجتمع قومهم بها من قرار پا اللہ میده قسمی ویچی دوی را جمع شی منت قرار و سکون نی نو دی یهود یو زوان تا اوازو کو او اغت دوی با دوی بسی ورش دی مجلس تا ورش اغت سو کم ویلار شا او دا جنگ بعاث تذکیر پکیو کا جنگ بعاث دیو جنگ تیر شیو دا اوس و دا خزرج پا منس کی او بالکل دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا حجرت نمخ کی دق ورز کی ختم شیو دی او دا ختم شیو پسو ختم شیو پا دیو چی بس سول حکو او زمانگ مشر بسو کی اغب عبداللہ بن عبی بن سلو دی دا اوس او دا خزرج دا دوانو ولی دا عبداللہ بیا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر لیر نلیه دا زکر چی دا غدر اتلو سر دا غا مشرطی دلی وڑی شو نو دوی پا دی بانی اتفاقو کو چی بس دا جنگ نور ختمو مڑی پا کی دیرو شو او خبر اگدشو خد دا جنگ جنگ بعاس دام در یهود دلاس شو دا دیزی خبر بیل تولا دا غزی خبر بی دوی لراو دوی تا بیو خطاو سو تا دوم کمزوری خکاری اگو تا بیو تا سو تا دوم کمزوری خکاری ننی داوی ننی داوی او دوی با منز کی جنگ ونخطو او دوی با ننداری کولی بیا اگا جنگ ختم شد رسول سلم دا حجرت نمخ کی مدینی تلا نور اگل اگی نمخ کی دا جنگ ختم شد ندیو تا ویوی لارشا او دا جنگ بعاس تذکیر دوی با مخ کی وکا
او کم شعر او شاعری چې په هغه ورځو کې کېده د جنگ په دوران کې هغه وسره شروع کا پوخه په جنگونو کې بدو چې هر طرف سره به شاعرانو نو په دې شعر او شاعری سره به خپل کسان گرمول او د مخامخ قوم او د مقابل کې چې کم خلک وو د هغوی حوصلې به پې کمزوري کولې په دې شعر او شاعری سره هغه لړ د هغوی په مخ کې د جنګ په واسطه تذکرې راواغست او هغه شعر او شاعری و بس د دې ځینې هم که سر خبرې شروع کړې د هغه ځینې هم خبرې شروع کړې ورو ورو خبرې ډېرې دي تاسو کمزوري وئ دسې هغوی نه تاسو کمزوري وئ مونږ د جنګ مخکې هم بوی شو خو ختم وکړو هغوی مونږ هم مخکې بوی شو خبره ورانه شوه تر دې چې یو کس پکې پاسېدو د یو قوم د طرف نه وي که غواړئ نو هغه جنګ بیا راواپس کولی شو مونږه هېڅ صلح مله نشتې د نن نه بیا جنګ شروع شو د هغه ځینې هغه نور راپاسېدو وي بالکل چې تاسو یې راتازه کوئ مونږ هم هغه جنګ راتازه کوو او د نن نه زموږ په منځ کې بیا هغه جنګ شروع شو او پته به لګي دې پیرله چې څومره وینې تویږي او څومره سرونه هغه به په دې جنګ کې قربانېږي هغه به تاسو وینې ډېر ګوره د چغل خور سړی ما تاسو ته پته نشي کوم درس کې دا فایده ذکر کړې وه چې دې هفته کې وکړه تېر شوې هفته کې تېر شوې هفته کې چې چغل خور انسان په لس منټه کې دومره ورانې کوي چې جادوګرې په پوره کال کې نشي کولی دا اوس د صرف خبره ورواچوله هسې وي هغه ستاسو منځ کې چې هغه جنګ راغلی او تاسو چې به دا وي او دوی چې به دا وي او تاسو چې به دا وي دوی به دا وي هغه راګرم کړو نن سبا د چغل خور دغه شیان د ده په مخ دا دروازه بنده وه چې څوک دته چا خبره کوي که نه نو دا دروازه پهې بنده وه وایي وروره بل څه کار دي شتي وي نه ځه زه په مخه دې ښځه ما ته به د چا خبرې نه را رسوي ګورئ ځکه دا تا ته چې را رسوي دی ستا دا هم رسوي او دا عادت خصوصا په دې ښځو کې ډېر دی خو نن سبا په سړو کې ډېر شی دی د سړو نه به وسېرېږي تا سره په مجلس کې ناسي نو خبرې ته به دې زړه کېږي چې وی کوم خو بیا به یاره نه یې کوم چې ته دې به بیا دا راز ښکاره کړي او خلکو ته به بیان کړي همهغه شان وشي یاره خبر خو نه نه پلاني وګوره یاره داسې مناسب و چې دی وي اوس د سوچ خبره طرفینو ته دا ده یوه دا کوم چې دا خبره اوري او ګرم شي او د دې سره په دې خبره کې څه واخلي او یاره دا بې غیرته دی او دا دسې دی او دا دا دی په دغه ټینګ کې په کاره چې دته وي چې پاسره دي ځي نه ته چې په ما دومره مینې په زما په خبره خفه کېدې هغه له به دې خوله ماته کړې وه که نه هلته ته ما ترې خبره را ورسوله وي تا ستا باره کې دا وي ستا باره کې صحیح ده چې زما باره کې دا خبرې کړو ته په ما مینې جواب به دې کړی وه که نه د مؤمن شان څه دی تو اوس ما سره یو کس خبره کې زه بس د خپل رور دفاع وکم او تا به غلی کم او دا خبره به هم ختمه کم مخکې به دا خبر رسیم نه او ځکه حدیث کې د راځي د آیت ساتي من رد عن عرض اخیه رد الله عنه النار يوم القيامه چا چې د خپل رور دفاع وکړه الله سبحانه وتعالی به دنه د جهنم ور بندې د قیامت پورس مونږ په شه دفاع کړه کوم خو به خبرو کې خبر نه نوش چرا شاسم دې خبره کې موږ وسلم دې شو نو دی یو يهودي د چغل خوري د لاسه او ورانه ولو د لاسه په سو منټ کې هغه ملګری ورانه کړو چې هغه یو بل سره سمره نیجدي و نیجدي و چې په دوی کې جنگ خته وي په دې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خبر ورسېد راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم او هغه سره مهاجرین صحابه کرام هغه سره او بیا ودریو دغه په منځ کې یا معشر المسلمین الله الله ابي دعوه الجاهليه الا نترى يدوم الجاهليه خبري مشورو كلي وانا بين حضوركم زخوس لاستاس ومنسكي تد الجاهليه خبري لقوم پرستي ده او ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم بحديث كوي يوسو خبري ده بزما په امت کې د جاهليه يو بګي ده ذکر کړي ده الفخر بالاحساب والطعن في الانساب قوم پرستي په بنیاد باندې تعصب کول دا بهی په امت کې په ډیرو خلکو کې بهی او در جاهلیت کار دی نو صحابه کرام کم چې انصار وو هغو ته پته ولګېده چې او دا د شیطان یو کوشش و
زمان با منز کرا نوته و نو غصه سره شو نو پا جڑا شوه پا جڑا شو دیو بل سر غاڑی ملاو کری او بید رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر پا مرگرتیا که دا غزین را روان شو مسیح نبوی تا دارو او دیو بل نمافیانی و اخته و یو بل تدوی من بخانه غوارو من پوشوی نو او داد شیطان کوشش چی من گوران کی شیطان چرتا مسلمان یو که دو تا نپریده میشه با کوشش که چه مسلمانان سکی دوران کی از گوره دا عام چی کم مسلمانانی دا دی پا منز که اتفاق را وسته سانی پا نسبت دا مولیانو پا مولیانو که اتفاق را وسته سدی گراندی ولی زکر چی کدوی که اتفاق را غی با مسلمانو که طوری که اتفاق را سی بیدغشان چی دا ملک باچایان دی دی عوامو کی اتفاق براو لی خود دوی کی ذر نرازی ولی زکر کدوی کی اتفاق راغی نو دا ملکونا جوری گی او روغی گی او با دشمن بانی بے ضرور کی گی نو شیطان دیر کوشش کی چی دا باچایانو کی اختلاف پیدا کی پا ملکونو کی اختلاف پیدا کی او پا علماءو کی اختلاف پیدا کی زکر چی دا خلق دی چی دوی اختلاف اثر کی دا عوامو اختلاف دوم را اثر نکی سمر چی دا خلقو آکی لیسی دا کنا عوام اتفاق زر رہو دی کہ دی کین والپو دی کڑیو بس رو اتفاق رہو دی خو مشارانو کی اتفاق رہو سس دی اغا گران دی درشن دوی واپس رہ دی دیکھو اسی یو واقعہ وا درشن با دوی گرد دوی دی خوب استا سی چل بے کو باز یہودیان بیرانے نویستو ویتاس ورشی دو رزی پا خیر پا اولنی عیسی کی بووی چی منگ ایمان رہو دی او بیب مخام تنیجدی سووائی منگ کافران شویو منگ نمونو لی اسلام ولی وی مخور ننو تو مخوی چلی اسلام بچه دا خد دینی اخو دیکی دادی دیکی دادی دیکی دادی منگ نمون اللہ پا سورت العمران کی دا خبر کرے وقال الطائفت من اہل الكتاب آمنوا باللذی انزل علی الذین آمنوا وجہ النہار وکفروا آخرہ دو رزی پا اولنی اسا کی ایمان راولی او پا آخرینی کسا کوئی کفر کوئی ولی مسلمانان بشکیان چی مسلمانان تا بشک پریوزی خصوصا چی کم نوی نوی مسلمان شو چیر دا سقی سا دا سار که دوی مسلمان شو دا شپی کافران شو اغب یهودی و اغب مسلمان شو امنو خصیب دا دیر پارا چی دا مسلمانانو باندی آغوی تا شک پیدا کی دا آغوی پا دی دین کی او دا نن سبام دا باطل پرسو دا طریقه دا چی یو کس پا من سروا چی و آقا با دا پا دروغو وی جیزا دا دوی سروا ما وزد داو ما وزد دیسی و ما خوما چی کم گستاخی دا دوی ولی دا و ما چی کم دا دوی آقا بیدبی ولی دا اللہ سروا دا اللہ دا پیغمبر سروا دا امامانو سروا بس وست می توبو ویست دا واپس تیلار آقا دا سر پا سلفیت کران نو تینی خدا دوی خپل کسی دی دا پا رکی نو لی درخشن یهودو سی چلو کو پا مسلمانانو باندی بای دا تجارت تا لاری تنگو لی دا غوی سر مالی معاملات دا مسلمانانو دیر زیادو زکی تاجرانو اکثر او خپل خپل تجارتونه و کاروبارونه و بل پا کار کسب بانیم خپوی دو نسی چل بای کو کچر تا دیو مسلمان با پی قرزو ناغه بای تنگو سهر ما خام با بزیورتو زما قرض راکی او که نراکی او کچر تا دیو مسلمان با پی قرزو ناغه بای ولی نورکو سباب السبا سباب السبا بلکه بعضو باتی صفا انکارو ویستا حق و منگ بانی علاو کل چی تا دا پلار نکه پا دین باندیوی ویستا تا دا پلار نکه دین پریخو نوستا حق زمان بانی سیش پاتیش دادا غوی اغا معاملو دا مسلمانانو سر بیا مسلمانانو صبر کرو دادا بدر دا غزان مخ کی خبر کو دا بدر دا غزان مخ کی او بیا چی کل دا بدر پا غزا کی اللہ سبحانه وتعالی مسلمانانو لا فتح ورکڑا نو دا دوی اغا دشمنی سا شوا خڑی را شوا او خصوصا پا غو کی غٹ یهودی کعب ابن الاشرف او رابشی کعب ابن الاشرف دا سنگ وجل شوی دا سنگ مردار کرده دا صحابه کرام پیر روان درس کی ببینو انشاءاللہ او خصوصا پا دی یهودو کی یهود بنو قینو قاع در طولنا زیاد حسدگر پا کی دو او زڑورم پا دو پا دی یهودو کی دا یهود دی زڑورم بنو قینو قاع دا یهود چی کم بل دوی پا مدینه کی دن نو سیدو
او د دوی د علاقم د دوی په نوم باندې وا او اکثر به کې داسي و چې سفن به ته معلومه سکار به کو نو دا غې د لسر دوی سره د اسلحه هر قسم سامان به ملاوي دو اسلحه هر قسم سامان به دې ملاوي دو ځکه چې دوی به خپل د شینه جوړول د سامانونه د وسپنونه د لرګونه نو دا هغه تجربه د لسه او دا هغه کاروبار د لسه دوی سره هر قسم اسلحه غو پرته وا بل د دی یهود بن قینقاع سره وسو کسان هغه کسانو چې سخ جنگیان په جنگ کې ډیر تکړه انسانانو وسو کسانو دوی سره چې صرف هغه چې په جنگ کې تکړه او تاسو مو وی چې په یهودو کې په درې قومونو کې زړور قوم چې هغه یهود بن قینقاع او دا اولنی قوم د په یهودو کې چې دوی د غلوز مات کړو کم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړو د بدر د غزان چې کله مسلمانان واپس راغلو او رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه ته راورسید نو یهودی را جمع کړو د دوی په بازار کې او دا خبره وته وکړو یهودو اسلام قبول کړي قبل ان یصيبکم مثل ما اصاب قریشا مخکې د دین چې هغه ذلت ته باندې الله راولي کمی چې بچا راوسته دي په قریشو باندې راوسته دي وګوروی د قریشو حالات ته سې چلو شو د غوی سره به بدر کې نو تاسو ته نصیحت ته چې واپس شئ د خپل کفر نه واپس شئ د خپل بی دیني نه نو په وکي یو پاسې د رسول سم ته ویه محمد دوکه نه شي په دې باندې چې تا د جاهلانو خلکو سره جنگو کا غوی په جنگ نه بویلو اغوی په جنگ نه پویدو نو تاسو وی چې تاسو زلور یې تاسو تکړه کانو اغمار لا يعرفون القتال او قمقلان او غوی له جنگ طریقې سورتله انك لو قاتلتنا کتا چې د زمنګ سره جنگو غو پته به تو لګی چې صحیح خلکو ته مخامخ شوي ته دا خبره مونږ ته مکو چې مونږ د قریش سره سې چلو قریش خو په جنگ نه پویږي او مونږ په جنگ باندې پویږو هم په دغه ورځو کې دا کعب بن اشرف بچې دی په مخه توره تو مکیت هلته به لاړ د هغوی سره به کېناستو او هغه دغه به را تازه کړو ویسې په دې بدر کې خو ستاسو ډېر مشرۍ نه دي وجلي هغو به ویې یاره پلانې وجه پلانې اوس وی په دقه باندې مونږ له خفګان نه شي چې دومره مشران یې دنه مړه کړو دا څنګه دا ولې اخر به دې ته پوس څنګه کوو او دا به وته مو وي هغو دې تپوسو کو وي تاسو خو اهل کتاب یې تاسو سره خو کتاب د آسماني تورات مونږ غوره یو که دوی غوره دي یعنی مونږ مشرکان غوره یو او که څوک مسلمانان غوره یو دوی به وته نه تاسو غوره یې الله تعالی نازل کو الم تر الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا الله كافران توي ويددوي لار داغوية غين خدا كما جل مسلمان ولارت كلا چه دوي دا خبره وكرا چه تدا گمان مكو چه منگم كم قريش پشانيو من خز وروريو پا دي كي خز صفات دم كي دا دا جنگ رسول صلى الله عليه وسلم تاو مسلمانانو تا الله آياتونا نازلكو قل للذين كفروا وادي كافرانوت ستغلبون وتحشرون الى جهنم وبئس المهاد تاسوب مغلوب شيء غري ده مسلمانان بده بني ضرور شي ذليل بشي وبيا وتحشرون الى جهنم وببلار شي جهنم قد كان لكم آية في فئتين التقتا فنجدي ورزق ويتاسو عبرت ولي داغد وردلنا ناخلي جدي وبالسلم الله الشيب أكم يدور دي فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يواغ دلج لله بلارك الجهاد كو دماغ دلج كافران دي هوين إبرت واخرين ما كي مشركان تي مراد دي هوين سوچو كي فكرو كي چي دغوي انجام سشو دق انجام بستاسو نيو دا خبرة دا صفات دم كي دا چاتا مسلمانانو ته چې مونږ ته سره اعلان د جنگ کو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم صبر وک سمره صابر انسان او سمره حکیم انسان
نن سبا دا دا کورنی مفتیان چی او دا اسی پا نم وی منگ پا جهاد مینی و منگ دا و منگ دا کچر تا دا مسلمانان یو باچا وینی او کافر و تا سخت خبرو کی وقت غلیش ہوئی دا دا مرتد بچے ہوئی دا با جواب ورکڑے ویل تا کنا منگوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیز کی غلیش و صبری وکو دا غو بارکی ومن دا فتوہ رکے ہر کار کی حکمت پکاری او پا آغا کارونو کی گوتی موان چی دا غیس رستا تعلق نشت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سیرت دا دا دید پارا منگوائیو چی منگ دا دین ازدکوی دا پیغمبر معاملات دا کفار و سر سنگو بکمزی کی صبر کرے بکمزی کی صبر ندے کرے ما دا مسلم مخ کی بین کرے ولی دا یہود سر معایدہ وکڑا دا وجہ دا یہود پا مدینہ کی دن نوشی گیا و باہر نا مشرکان دی نو کچر تا منگ دا دوی سرم جنگ شروع کو دا غوی سرم شروع کو نو بیا بخ خراب شو نو دی یو طرف سرم معایدہ وکا چی منگ تا سر جنگ نکو دی تا حکمت ہوئی او پا دی باندی آغا خلق پوئی گی چاگا پا قرآن و حدیث باندی پوئی گی دار دا خبری ندی گوری دا قبلو بیٹکونو دا مجلسونو چی عوام بلی گی پا دی مسلو کی با گوتی ہوئی دا کارونا دا دا حق پرست و علماو دی چاگا پا قرآن و حدیث باندی پوئی گی دا غوی نتا پوستو که دی مسلو بارک کچر تا یو مسلمان باچا وینی او دیو کافر سر لاس ملو کردی تصویر اکثر خونن سبا دا تصویران اسیم جوڑی یہ بخپل بین شرکی خوزا یہ تصویری ولی دو چی مسلمان بادشاہ لگیا لی دا کافر سر اللہ اسمی لاؤ سب ہوتا ہوئی سب فتوہ پہ ورکی کافر و مرتج دوسی دکن ہے نیل دی جنہ چی کی دیشتا سو کم دیرو دا فتوہ پاس کری صرف اللہ اسمی لاؤ حلو سر سری پلاس ملاو حالو سر کافر شو نور دیتی خبر نه دا غد زلن دا غد طور طریقی نه و نو سر ناس تی معلوماتی تیم ندی کری کنی چی تولی لاس ملاوی او بس داری کو دا کفر فتوه لگی نو دی خبرو که با دیر احتیاط کوی او دا صبر نبا کار آخلا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیام غلیو خو کل چی دا واقع رالا بیا نور صبر نکی دا غد چی او زنانا مسلمان زنانا اگر لاره دوی دی بازار تا کم چی دی یهود و بازار و بنو قینقا دا غوی بازار تا لارو سا سامان وسر و اغیه ویو نو دا زرگر سر خواگی که نستا و اغیه کار کو نو دوی دا غوخته چی دا دی دا مخ کارش و اغیه مخ پت کرو او دا دیزین دا فایده دا ساته چی اصل پرده اگر شرعی پرده دا و پا شرعی پرده که مخ پت اول لازم دی کنا دا زل پڑده لازم دا دا مخ پڑده وی جی ایمان کم زی که پکار ده زل که پکار ده مخون دی خکاری کن گیره ولی نپری ده ایمان زل که پکار ده لباس ده اسلامی لباس نیره وی ایمان دلتا پکار ده تا خزی مخ نپڑه یو دا ولی دا تنگی لندی جامی یره وی ایمان اغیز لگی بگا مزید زاہری طول گناہونا کوا او پا خلص سوا ایمان کم زگی پکار دے نو خورتوائی ویستا پا دے زلخو منگ نیو خبر چی دی کدر نسی دی منگ خوبا فیصلہ پا سکو پا زاہر باندی پا زاہر کھو تو بیدی نے او انہ زلکی ایمان دے زلک تپوشا اللہ پوشا خوچی پا زلکی سیئی اگر اخکار کی گی پا جیسم باندی دا فائدہ ہے دا ساتھ زلکی چی دن نسی اگر اخکار رکی گی بسا اگر پا دی جسم بانی اخکار رکی نگر دیزی کی دا فائدہ چی دی مسلمانی خزی مخ پٹ کردے بدل تا بلا فائدہ با تم ذکر کو مخی ترال چی زنانہ بازار تتلیشی ہو کنا مختصر جواب داغی دارے چی زنانہ دا زورت پا وقت کی بازار تتلیشی دا شریعت دا حدود او دا آداب و دا شروط پرناکی چی فتنه تی نجوڑی گی بغیر ضرورت با نزی دول او سنگار بے نی کڑے خوشبو بے نی لگوولی پا کور کے ببل سوک نی چی دا حاجت والا پورکی نو دی سٹیم کی زنانہ بازار تا
تليش زان لس هودا اخلي زان لس سامان اخلي نتليش زمون دي بازو دا دينداري دا بدي سر باندي ووري بازو دينداري پس سر ووري چه کل تو تو بچه بایزه خو بازار دلم واره می بولیو سا واره می بولیو تسنگ دینداره و تسنگ پختنه چه واره بازار دلیو کلو توی چه واره یو پروگرام لیم بولیو پارک تیم بولیو شلی تیم بولیو ساز آزاد اول لیمیو سو ده ده وی کم دینداری ده مطلب دوی داره چه یعنی دینداری داره چه خزبا صرف و صرف پا کور کی ناستے مگو تا پوشو نی دینداری پا مطلب پانتی تا گر صحاب کرام بی بیانی تا بم راواتی زن لبی سودا غستا سحاجتو دا غیر پورا کور پارا برات لوخو تا طول مسئلہ دا شریعت پا حدودو کی دن منگا یا دا حد نا اولو یا کمیو اکم چی دینداری خبری کهو دا غیرت اغلا من دا خز پا کور کی بند کردی او شریف تی دا کورن جنازه وزی بس او اکم چی اجازت ورکی ویدیسی ورکی چی لاغی نبی سڑای جوڑ شی او پدق بازارونو کی گرزی او پدق باغچو کی گرزی او نه پرداو نه حیاو نه دینو نه غیرت او غار ستی لڑشی ختم شی پا منس کی اسی دا بکار تی نبا دا افراد که او نبا نبا تفرید که پا دیکی نورم تفصیل شتی دا زنانو دا مسئله که انشاءاللہ چی دا بلا موقع بندی و بیان کو خو حاصل دا چی دا زورت پا وقتی زنانه دا کور نا و تیشی خو چی دا شریعت دا حدود و خیال بکی و ساتلش خواه دا خزا کی نسته دا غزرگر سره او مخی پت کرو دوی دا وقتی چی دا مخ راک کارش نو دی زرگر دا کارو کو چی دا دید دی برقی او دا کپڑی یو طرف پی بل طرف سره و تڑو او دا تی خبر نو چی دا پاسی نو دا با رولی گی او چی رولی دنو دی بدن با خکارش او مقشانو شو چی سنگ اغا پاسی دا نو رولی دا او چی رولی دنو دا غی سره دا بدن سیسا اغا خکارشو نو طول یهودو پا دی بندی وخاندل چی کلی وخاندل نو پا دا غی طرف بانی دا مسلمانانو یو کس تیری دو او غام لکر پا غزرگر باندی او غم یهودیو او پا دی جنگ که اغی مردار کو اغی یهودی مردار کو دی سرا شور جور شد اغوی با بازار که او دا خود اغوی علاقه و نو طول لجم شو پا دی مسلمان باندی و اغی مرد کو نو مسلمانانو دی مسلمان سرا چکم ملگری و خپلوانو اغویم چگه کلی مسلمانانو تا یهودو چگه کلی یهودیانو تا او دی سرا جنگ چی دا غصه شو اغوان خطو دیزی که فائده مسلمان بغیرتی مسلمان بسی او غیرتی مسلمان دانی چه برداشت کولا چه زمان دا خور بیزتی دیوشی زا اغا خور نیا دوم کم چه کور که دا خو بلازم باغی که خور کم ویما مسلمان خور نو دا اغا بغیرت و مبارکی بسوائی چه ببازارونو که گرزی و جنکی تنگی دیزی که دا یهودی لگو سوره لچه یهود زما خور تنگ کرا او مسلمان لگیا ده مسلمان جنی تنگی ده با کم درجه که ده ده گرزی پا مسلمانی خزی پسی چه دا غی سر زیناو که ولی عزو بالله دا غی بیزتیو که دا غی بدن خکارک ده با کم درجه که شو بیا بلکه مسلمان خوبه دا خپل عزت کور خوب خیل ساتی خدا بہر چی کم زنانے گرزی دم دیسی دلک زمان خور او زمان مور او زمان لور دقشان با دیم خیل ساتی ندی سر جنگون خطو او معایده دا یهود سر سشوا ما تشو اللہ پا قرآن کی دا خبر کرده و اما تخافن من قوم خیانه فنبید الیهم علی سوا چی او قوم دسر خیانت کی لوز مات کی تاسوی ماتا ہوئی والحمدللہ پا دیز کم تاریخ دا خبر لکلی دا گورے چی لوز دا چار طرف نمات شویدے یہود دا طرف نمات شویدے مسلمان گورے لوزون نماتی گورے دا فائدہ دا ساتی مسلمان لوزون نماتی اللہ پا قرآن کی دا خبر کرے وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ
فأجره حتى يسمع كلام الله. اے پیغمبر کچتے مشرک راشی پتا سو بس او تا تو چ مال امان راکا زستا سود اللہ دا خبر اوری دا غوالم نو تو امان ورک فأجره حتى يسمع كلام الله فائدہ دی زکدا ثم ابلغه مأمنه. او اے پیغمبر چ کلے دا اللہ کلام اوریدو نو دا کم زین چ راغلے دا غزیت روح ورا ثواب یا د سنه چې به سوال سوک دا وای چې دا غیر مسلمه تله او د مسلمانانو د الله خبرې اوریدي او هغه شي جلوکو هغه مړکو نو ته به ورسه خپل زیته واپس پیغمبر خپ امن او امان کې کچته جنگ کې د مخامخ راشه به جدا مسله ده. نو مسلمان هغه قوم دی چې هغه د لوزونو خیال ساتي د کافر سره هم دې ځکه یو فائدہ دا باز کسان زمانگ نیتا پوست کیو منگ دا انگریزانو پا ملکونو کی اسیو آیا دا دوی مال منگ دیسی خوڑیشو چی دوی تی خبر نئی یا دا دوی نی پس طریقہ واخلو یا دوی لدوکور کول جائز دیو کنا دوی تی دروغ ویل جائز دیو کنا جواب دا غی داری چی دروغ حرام دی که غیر تا مسلمان سر ویو که غیر مسلمان سر ویو دوکه دوکه دا که مسلمان لورکه و که غیر مسلم لورکه تا چی کل دا غیر مسلم سر دی کار شروع که دا غوی پا کمپنی که تا یو عقد لیکلو تا یو لوز لیکلو تا یو عهد لیکلو پا اغا عهد بانی و مضبوط و دریگی تا با دوکه نورکه دی بازو مسلمانو دا خیلی چی کافر سر کار کنو دا دن مال دا دن مال و حلس دی او جایز دی د سر دروغ ول جایز دی چې کافر دی دا مطلب خو نو چې کافر دی ته د خپل اصول نه وړي اخله کوئی اصیل اصیلی کداغه معامله د هر چا سره راش مسلمان مسلمان دی کړه د معامله د مسلمان سره رااله او که معامله د کافر سره رااله خو د خپل اصول نه نه وړي د دې کوم لو چې د يهودو مات کړي چې کړه دا شور جوړ شو رسول صلی الله علیه وسلم صبر نور ختم شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا مدینہ کی پا خپل جماعت پانے ابو لبابا ابن عبد المنذر رضی اللہ عنہ اغی مشر کو اوزان سر مسلمانان روان کرو او دا جنڈے چرے اغی حمزہ ابن عبد المطلب رضی اللہ عنہ لور کرو خپل ترلہ چکل رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا غوی پسلارو نا غوی پا قلاغانو کی بند شو قلاغانو تا ورنو تا یهود دیر ضرور خلقو متاسوی دیر مالدارو تجارتون دیرو دوی دیر مضبوط مضبوط کورون زن لجوڑ کریو نمخ کینا او قلاغانی زن لجوڑ کریو نو پا غی که دن طول پت شو او دا دوی دا بوزدیلی حالانکه دا پا دی یهود گورا غزرور یهود اللہ پا قرآن که دا خبر کری دا لأنتم اشد رهبتا فی صدوری من اللہ اللہ وی دوی دا زمان دومر نیری گی سومی جوی تاسو نیری گی دوی دا غا بوزدیل قوم دا دا غا تاریخ دا بوزدیل گی چی سنگ دوی تا پتا ولگی دا چی مسلمانان را روان دی نسطا ورنو تو کورونو تا و قلاغانو تا ورنو تو بزان پسی دروازی بندی کری مسلمانان گیر چا پیر دوی نتاوشو او دا واقع دا شوال میاشو او پین لسم تاریخو او دا افتی و رزو او کال دوی مهجری دا هجرت دویم کال رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی کال آلتا ورغی او دوی کورونو تا ننوت مسلمانانو تا گیر چا پیرا گیر واچا ولا پینزل لسورزی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہر ناسو بیت تا تاریخ تا زمانگ دا مشارانو او دا تاریخ تا زمانگ دا مسلمانانو دا یهود ولی منگ سر دیر دا غا که دوی تا تاریخ معلوم دے گوره دا بدر عفوان دا خیبر غزا انشاءاللہ تاریخ کے برای شیو سیرت کیا بتا سواری چی سنگ دا زلیل شیو نو دی مخ کی ورزو که ما یو یهودی ولی دا غصر بورد لاز کی اوچد کرده وی مسلمانانو خیبر اخیرنی موقع وستاسو یعنی دوی تم تاریخ معلوم دی چی زمانگا پلار نکا چی سمر زلیل شیوی زلی مسلمانانو پر آسوان دی آغا تاریخ دوی تا معلوم دے خو زمان مسلمان تا تاریخ ندے معلوم تر مسلمان نتا پوسو که یهود و سرستا ست تاریخ تر شوی استا دا مشارانو واللہ لازم کتی خبری دن نصیب دا تا پوسو که ریال پسو که چلیگی او ڈالر پسو که روان تی تن دا تا پوسو که او دا تا پوسو که چی خزی سر خبری که بٹی لی بوم که نا
وڑو سر گپ شپ لگے پٹی لی پون کنا دے بدغی کی پروت تے تے تدانی دے معلوم چیز ما دے مشران اس تاریخ تے یہودی تا معلوم دے دے تاریخ زکا دا بور چی دیر مسلمانان لی دلی ناغوی بتا پوس کری چی دی سم مطلب دے دی سم مطلب دے چی خیبر آخرانی موقع وستاس دیر مسلمانان بدا تا پوس کری وجہ دا چی دی مسلمان تا پتہ نیشی جرا خیبر سو واقع ہوا اسی چل شیو خواہ یہودی تا پتہ دا چی خیبر کسی شیو یہود تا دا پتہ را چی زمانگ دا بنو قینقاع یہود سر سشیو اگو تا پتہ را چی زمانگ پلار نکا پینزل سورزی پا قلاغانو کی دن ناسو گیر چا پیر دیتا دا اللہ دا از مریان ورائیو تو او دوی که دومره جرأت نو سره دی چی وس و کسان دا دوی سره و خد جنگ با بر خلق او بیم نیشو را وطه اللہ سبحانه وتعالی دوی بزرونو که روح بچه ولی اخیره که دنی نبکی و مشر آوازو کو وی منگا رسول سلم تیوی وی منگا ستا منو چی تصف فیصله که زمانگ پا بارکی منگ برازیو زمانگ دا سٹونو پا بارکی تصف فیصله که زمانگ دا خزو زمانگ دا بچو زمانگ دا مالونو منگا غیت تیاریو نور دا گیر ختم که حصار ختم که نو پا دغا ٹیم که عبداللہ بن عبی بن سلول خبیص منافق خپل رول ادا که منافقت راغ پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پس و یا رسول اللہ ما فی که ما فی سی که ما فی که او خمو عمله و سرو که او دو گره دا بنو قینقاع بنو قینقاع چی دی دا زمنگ ملگری و دا که دوی دا خزرج سر معایده و او دا گوی پا حلیفانو کیو نزک دیا خبر که دوی سر پخان معایده و کن یا رسول اللہ ما فی که وی رسول اللہ سلم غلش سی و نیوی بیا دا خپل خبر وکړو یا رسول الله ما فیک دا زمونږ سره مخ کې پاتې شوی دی او زمونږ حلیفان او دا او دا رسول سمته مخ واړو او غلې شو نو دی منافق د رسول الله صلی الله علیه وسلم په غاړه کې دی سلا سواچو او خبره شروع کړ رسول سمته پرې د ماوی ما پرې ته سما پورې خت او وی دومره در رسول الله صلی الله علیه و آله غصه ډیر شو چې مخ کې پته لګیده د مخ نه پته لګیده چې غصه شو بیا وته رسول الله صلی الله علیه و آله وی حکر سنی تباشی ما پریده سنی خطه په ما پوری خو هغه منافق دومره مضبوط خطه په رسول الله صلی الله علیه و آله پوری او هغه ته پته و چې دای نرم دیل انسان دی او ته پته و چې دته څه خبره کې و پر اون خرمانی رسول الله صلی الله علیه و آله هغه ته قسم وخړو یا رسول الله په الله مې قسمی زید دا وخت پورې نه پرېدم چې سو پورې ته دوی سره د عفو معامله نه کړي یا رسول الله وی سلور سو کسان په دوی کې بيد زغرو دي یعنی زغری وسره نشته نو اوس موږ دوی وجنو زغری وسره یې سره وسره سو کې جنگو کې نو سلور سو کسان زغری وسره نشته اسلحه نشته موږ دوی ته سوای درې سو کسان هغه دي چې دغه سره زغری شتي قد منعوني من الاحمر والاسود دا خو زمان ملگریو زید تور و دا سپین دا حملی نبج ساتل ایما زید قومون دا دشمنی که زمان مرست دوی کرده دا پوخا او تیدی سی پیو پیر بختم کی ختم پا دی خبر پور او بی داوی وی پا اللہ می دی قسمی چی زید مصیبتون رو نیاریگم کدوی تا سوو یا رسول اللہ نبی عذابونو تا گو رو دا خبر او چا تیکی پیغمبر تیکی الله تنزل كو فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم الله يبازرون كي جي بماري دا غو دير تيزي كي دي بدي ملغر تياكي دي يهود ونصارى ولي يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة من يريكو جتا مصيبت رباني وانا شوه او دقه خبر هغه وکړه عذابونه به راشي کته دوی سره یې په یو ځای څنګه ټول ختمه رسول الله صلی الله علیه وسلم سبحان الله دې چې عبد الله بن ابي خبره ومنله داغه منافق خبره ومنله چې هغه یو څو وخت شو اسلام تر نه وته وجه دا و په ډیر ځای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د منافقانو سره معامله د رفق کړی دا هغه وجه دار چې بهر نه دشمن دانه خبر چې دا منافق دی لباس ټول سره
لباس ټول یو دی کنه او ټول زیات نقصان چې رسی مسلمانانو ته غم ده يهودي به رسی چې لباس سره لباس یو دی او د چې لباس یو وي نو د دې نکار خکول شي د ډیر خطرناک دوکه ورکه زکه ته به د سړي هغه وینو ته سم خوټ کیږي چې زما په لباس کوم مال دوکرا کړه په دې کې مته څه واقع به ان کړو او یو خکاری خکار لوته خو جامع تک سپینی جامع چولی و پتکی ما چولی و سپین نا گیو مرغه ناسو پوون بانده و سر مرغیم خواکی ناستو وی دی مرغی و تو بی چی دا دی سری را دی ماتا خن خکاری اگو تینا نا دا خکار لی و زی خکار لی چلو جا غب دی جامو کی دغو پټکی چولې دغو سپینی جامې د ښکار ولا خدای سي نه او دې ځنه تلو ته ضرورت نشته بس هغه غشر واغستو وقت مرغۍ دی وشتو مړې کو وې بیا په دې مرغۍ به کیس داخل کو چې زمونږ سړې وشته وی قاضی ہوتے جی سڑے وشتے دا خود انسانانو خوراک تے وشتے نہ تے کیس پیسل داخل دا روزہ نہ وجلے کی وی بدغ نہ کیس می بدی داخل کو چ لباس د خکاریان نو ورا غلے وخکار لا نو تے تے دوے چ خکار ل رازینو لباس تے چا چا د خکاریان لباس چا زکی چ منگے دوک کھڑیو نو دا خبیس منافق د اسلام پر لباس کی اسلام تے نقصان رسی دا زکی ډیر خطرناک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر او منل او دیوته وی چې ټول به د مدینې نه وزي خبر به پدې باندې ختمیږي چې ټول به د مدینې نه وزي او د شام طرف ته وزي شام د سوریې د اوسې کوم علاقه ده او فلسطین دی ټول ته بوخه شام ویل کیږي ټول یو علاقه هغه طرفونو ته به وزي او رسول سم دغوی مالونه ټول واغستو مالونه ټول واغستو او په هغه کې ځان له صرف درې لیندې ته واغستي او دری توری تی واغستی او دری نیزی تی واغستی او باقی غنیمتی پا پینزو ایسو کسکو آغای تقسیم کو وقشان بے پا صحاب کرامو تقسیم تک تیم کی ایمانی واقع دا عباد بن الصامت رضی اللہ عنہ عباد بن الصامت رضی اللہ عنہ دا دم دا یهود سرا یعنی معاہدہ و او ملگرتیہ و سرا و او دا دیر یهود بکی دا زمواری آغستی و خوچی سنگو تا پتا ہو لگی را گر دا فرق دے پا مؤمن و منافق کی عبداللہ بن عبین خطر چی رسول سم دوی سکی ماف کی او چی سنگ دا تا پتا ہو لگی را راغ پر رسول سم بسیو یا رسول اللہ کے سٹون ری تیوال نو ما تو ارزا بیتی ہوا یہودی کو تو چووی دا منگ ستاقا ملگری او منگ آگا وی اللہ دا اللہ دا رسول پا مخ کی بیدا چا ملگرتی او دا قیسی نا چلی کی او چې کله رسول صلی الله علیه وسلم امر وکړي چې وزیر بهر ته نو د بوی د سر نه دي یو یو نو چې د کو به ورته به گزارو زو زو دي نه نو محبت د الله د پاره او دشمنی د الله د پاره د دین بعد یو غزا راغلی و او یو سومنت پاتې دي کده به کې پوره شو به نه ولي پوره به کوی کې مختصر خبره ده او هغه ته وی غزوت السويق غزا د سويق او دا سویق باربای کی دا ستوانو تاوی چی پا اوبو کی سڑے میں دکی یا پا غلو کی خوری دیتا غزوت السویق ہوئی ولی وطاوی اگر بتاسو انشاءاللہ ہوا رہی صفوان ابن امیہ پا کم زکی رہے تذکرہ مولا رہی دلے چرتا مکہ کی رہے او کوشش دا کی چی دا مسلمانانو نا بدل واخلی اغم لگیا دے یہودم لگیا دی منافقانم لگیا دی خوب دی طولو کی خطرناک انسان ابو سفیان رضی اللہ عنہ اغم دی سخکارا عملے نکولو نبی اخکارا چاہتا ہوئی جس دی سکوم زدگر کو ورست بے مسلمان شہر زبر او دا معاوی رضی اللہ عنہ پلار دی ابو سفیان بش پاورز دی سوچ کیو چیزا بس سنگ بدل اخلاما دا اغم شرانو چی اغم وجل شوی دا بدر بغزا کی پدق سوچ کی او دا قسمی خوڑا لیو
وچ سو پوری ما د مسلمانانو سره جنگ نه کړم مخامخ شی ورته نه ما داغه وخت پوری بزد جنابت غسل نکوم یعنی مطلب دې چې زبر د خزي سره کورواله نکوم دین دا فائدم وروته چې مشرکانو کې یو دا خصيفتو د ابراهيم عليه السلام د دین نه باوي کې پاتې شو چې هغه بم د جنابت غسل دا وکاو نو هغه د قسم خوړلو چې سو پوری ما جنگ نی کړی دی مسلمانانو سره زب دا وخت پورې خپل خیر سره کورواله نه کوم نو ته قسم پورې کو دی مو فایده در وته چې غوی بم قسمونه خورو د الله په نوم باندې خدای چې شرک به کو کله کله به غیر الله په نوم قسمونه خورو نو د سي جلو کو 200 کسانی تیار کو 200 او یک دم وروته د مکینه بالکل پټ یو وادی تر رانیږدې شو مدینې ته خوا کې اوادی چې کله وړیدو الته یو غر راځي غر ته ویل کیږي ثیب ثیب غر دی بالکل مدینه ته نږدې دی د مدینې او د دې په منځ کې تقریبا 12 میله فاصله نو د دې غر په لمن کې دغه ځای کې کوشو خو یک دمې حمله نشو کوله په مدینه باندې ښکارا ځکه چې په مدینه باندې څنګه ښکارا حمله تکیو الته دغه تاریخ او دغه زور ته ولیدو د بدر په میدان کې او دا غینه بعدوم یو غزا و شو جرای تذکره مخ کې شو به دوی ما غزا کمه و شو د یهود سره بنو خینو قاص نه ټول اخبار خو غته معلوم نه اچانک حمله کاره حمله نشو کوله نو سي چلو کو مدینه ته ورننه وته پټ نو د بنو نذیر یهود چې کم مشرو سلام ابن مشکم دا غسر ملاو شو ملاقات او سره کوډه پټ او د یهود وزیر خزانه و السلام د یهود سو وزیر خزانه نه دا غسر ملاو شو خدغیر مخ کی دا غسر ملاو دو حوی ابن اختب سره دم د یهود مشر دا غسر ملاو دو وری وته وټه کو غچی شوری کیو ک تو جلا ولا ابو سفیان نو د یری نه بسی دا غبی ابن کو او ته وی یو سور ز مخ کی یهود کم شرمیدلی ته به زما غمو یری خپل کار کو زه ندیلال پر سلام ابن مشکم پس چاغه یهود وزیر خزانه او د بنو نذیر مشر دا غسر ملاو شو وسره کیناستو هغه په شراب او مسکل او دی ټول دوانو یو بل تر شپې خ خبرې وکړي هغه مسلمانان په دې حال کې دې حال کې ټول خبرې دل ورکو څنګه دا شپه د تیر شو نو یو سو کسان ولېګل او غوی املو کړ د مدینې په علاقه باندې چې غیته عرید ویل کی د مدینې ته بالکل نږدې علاقه ده عرید نه هغه علاقه کې باغونه ودلې صحابه کرام هغه باغونه ول ټول وسیزل او ونی کجوري ارسه ول وسیزل او صرف پکې یو کس الته انصاری نور پکې سوک نو یو انصاری پکې یو دغه ملګرو هغه دوانه مړک اغه مړکو بیا مکی ته واپس روان شو خچ مکی ته واپس زینو فایده دی سه شو کی دی شید یو جواب دی قسم پورا کوي دیم بل فایده بگشتي مسلمانانو ته خبر ورکول چې مونږ غره ودنی یو و خبر ازید غټ جنگ وس غټ جنگ نشو کوله خو وخ برازی دغه جنگ او دې شو چې جنگ د احد راغی کنه ولیکن د ابو سفیان مشر رسول صلی الله علیه وسلم خبر شو چې څنګه خبر شو د ځان سره ملګری کړو مرګری روان کړو وره په دوی پس نو ابو سفیان درته چې په تو لګی چې مسلمانان په موږ پس روان دي نو دی اسونو له خمنډ ور کړو کم ستوان چې د ځان سره راوړي وغه په لارو کې سکړو هغه گزار کړو خډیر خوراکی د ځان سره راوړو سم خوراکی د ځان سره وړو هغه ټول په لارو کې گزار کو کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم قدر علاقه ته ورسېرو نو چې وکړو دوی نو ټول تختیدلو نو رسول صلی الله علیه وسلم دا غزینې را واپس شو او دوی چې په لار کې څه گزار کړیو هغه ټول ته واپس راو هغه ته واغست نو چې واغست نو دې غزا ته ځکه ویل کېږي غزوت السويق او دا ذو الحجې په میاشت کې واقع شوی وه او د هجرت دویم کال و یعنی د بدر د غزا نه څو میاشتې وروسته دوه میاشتې او سبحان الله د رسول صلی الله علیه وسلم د تاریخ ګورې ټول په دې غزاګانو په جنګونو کې تیر شوی دی د دې اسلام دپاره
دی مسلمانانو د پاره او د دې د پاره چې الله سبحانه وتعالى خبر زور ورش او د دې د پاره چې مخلوق الله د جهنم نه بچ کې او جنت ته نه نباسي او په دې غزا کې رسول سلم په مدینه باندې چې دینو ابو لبابه ابن عبد المنذر رضی الله عنه هغه مشر کړو په دې باندې به اکتفا وکړو ان شاء الله پر روان درس کې به غزوه ذی امر دامیو غزا په خشی و دین بعد چې دا غزا سوا او سبا کې شی وغه ذکر کو به رسول الله صلی الله علیه وسلم کسان لګلو د کعب ابن الاشرف یهودی د مردارولو د پاره څنګه مردار کړو په ستريقه وجلو د ټول خبر به ان شاء الله پر روان درسونه کې کو الله سبحانه وتعالى دې مونږه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان کی او الله سبحانه وتعالى دې مونږ له توفیق راکې چې مونږه په هغه طریقه باندې عمل کو باغه طریقه روان شو کوم چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام وو او څنګه الله سبحانه وتعالى موږ دې مبارک جمعات کې وځ کړو د شند الله مونږه او څوک چې در سوري څوک چې ګوري الله دې موږ ټول په جنت الفردوس کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یو ځای کې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.